تیر مازیګر د ننګرهار سره رود ولسوالۍ ککړه کې په یو هوایي برید کې د یو ماشوم په ګډون اته ملکي وګړي وژل شوي. ځایي خلکو د وژل شویو دریو تنو جسدونه د اعتراض په ډول ولسوالۍ ته راوړي چې اصلا د میدان وردګ ولایت اوسیدونکي دي او د یوې کورنۍ غړي دي. دا درې واړه ورونه وه، دو یو غوا ورکه سوې وه، بس غوا کوم قصاب سره پیدا سوې وه، بیا پوستې غوښتې وه، پوستې غوښتې وه، پوستې نه بېرته هغه ته راځي کور ته دي، بس دا تیارو ویشتلي وه، پس له هغه دوی زخمیان وو، بیا له هغه نه پس تیارې ورته ناستې وې، بیا له پس له هغه شهیدان کړي وو. او دا خلک چې وو دا درې واړه ورونه وو، او دا ټول اته کسان په دې ګاډي کې وو چې ډرایور هم ورسره شهید شوی. دا تحریر راغلی له پاسه مونږ د پټیو کې لګیا وو چې داسې راغلی دی کته مونږ چې ورته ځیر شو. خدای دغه څنګه چا ده چې څنګه راغلی له مخې سره یې په همدې ولسي ګاډي باندې راټیټه کړل او شهیدان یې کړل. دا ټول چې یوه کس راته زنګ ووهه چې وروه زه شهید نه یم، خو ګاډي لاندې پروت یم، بل تر بورته مونږ زنګ ورته چې ګاډي لاندې پروت یم، چې کله نور کمانډو وه هغه ګرو وه چې ورته کته کړل، هغو په راکیټو باندې وویشته، بل کچې مور سره شهید کړ، ټول کسان شهیدان شو. او دا اوس مونږ وړو میدان وردګ ته، خپل تر زمونه دي، کورونه همالته دي. او ولایتي اداره ته ادعایي چې وژل شوي ټول ملکي وګړي دي، خو وایي د هوایي ځواکونو موخه سیمه کې هغه وسلوال طالبان وو چې د برید په ځای کې یې پلټنې کولې. تېره ورځ د سررود ولسوالۍ کاکړک د پړ په سیمه کې هوایي برید شوی دی. په دې برید کې یو ماشوم په ګډون متاسفانه اته ملکي وګړي شهیدان شوي دي. برید موخه په سیمه کې وسلوال مخالفین وو، همیشه په دغه سیمه کې وسلوال مخالفین راوتل، خلک لوټول او له خلکو څخه یې په غیر قانوني ډول پیسې اخیستې. د راپور له مخې په هغوی برید ترسره کېدو چې متاسفانه د برید پر مهال ملکي وګړي شهیدان شوي دي. ولایتي اداره نه وایي چې برید داخلي که بهرنۍ ځواکونو کړی، خو د ملي امنیت صفر دوخې ته په یو اعلامیه کې د برید مسؤلیت په غاړه اخیستی او وژل شوي ټول وګړي یې د وسلوالو طالبانو د یو مهم قومندان په ګډون د یادې ډلې غړي ښودلي. ایمل ظاهر، شرق راډیو ټلویزیون، جلال آباد.